الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي د سورۃ الحجرات چې په 26 پارا کې 25مه سپاره کې سورۃ د داغه لومبه آیت میں دویم آیت میں تاسو مخکې تلاوت کو او د دې آیتونو تعلق بنیادی تور باندې د ژوند آداب سره دی دی جمعه باندې به ان شاء الله تعالی د معاشره او د ژوند تیرولو چې کوم آداب دي نو باغې باندې ان شاء الله تعالی خبره کو یو مسلم معاشره او مسلمان معاشره ست ویل کېږي په مسلمان معاشره کې کم کم کارونه کول پکار دي کم کم ندي کول پکار او د مسلم معاشره څخه دوخالي د مسلمانان په خپل منځ کې وسنګ وخت لري په دې سورۃ الحجرات کې الله رب العالمین فرمایي چې انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون یقینا مسلمانان په خپل منځ کې ورونه دي ورونه دا که د مشرق دی او که د مغرب دی او که د شمال دی او که د جنوب دی او چې ایمان راوړی دی د اسلام په دایره کې دنه دی او مؤمن دی او عقیده دی ایمان د نو دا ورور دی کدا هر څوک دی لہذا یو مسلمان ببل مسلمان د ورور په نظر باندې ګوري البته میراث کې حصہ نشته دی واولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب الله دا د میراث حق صرف او صرف دا د محارم په خپل میث کې دی او داغه سره د دې نه چې دا په خپل میث کې ورونه دي خدایغه په میث کې به شرعي پرده بوي وز د امت دا زنانا او د امت نارینا په خپل میث کې خويندې ورونه دي او شرعي پرده خیال بساتي لہذا مسلمانان دا که د مشرق او د مغرب دین او دا په خپل میث کې ورونه دي دی په دې معاشره کې د ورونو په شان وخت لري د مسلمانې معاشري بنیادی خدوخال او خصوصیات د دین یا موږ نه یو خبر یو خبر ادا ده دویم نمبردار چې خبر یو خو باغې باندې موږ عمل نه کوو په دې وجبانه زموږ معاشره د بګړاو طرف روانه ده دا په بین الاقوامي تور باندې دا دوه خبر ډیسکس کیږي د عام تور باندې په دې باندې ډیبیټس او مجالس کیږي چې یو معاشره څنګه جوړیږي یعنی معاشره به څنګه جوړو موږ غواړو زمونږ د معاشره د مسلمان معاشره جوړ شي د فلاحي معاشره جوړ شي دا معاشره د دې شي چې بده کې د سړو ته د خپل حقوق تحفظ حاصلي او خزو ته خپل حقوق تحفظ حاصلي خزم د په خوشحالي باندې ژوند تیر کی سړیم د په خوشحالي ژوند تیر کی او کچرتا یو مسلمان معاشره د پدې کې زمنګ سره غیر مسلم اوسېږي چې هغه تم تحفظ حاصلي او که زمنګ مسلمان رو چیرته غیر مسلم په معاشره کې اوسېږي چې د تم تحفظ حاصلي دا وسنګ ژوند تیریږي مختلف نظریات دي د خلکو دو سوچونه دي بنیادی تور باندې دعا باغی به خبره کوم بعض خلک وایي چې دا معاشره جوړیږي په قانون باندې
یعنی کله چې د الله او د قانون بالادستی وي، کله د قانون حکمرانی وي، عدالت وي، انصاف وي په معاشره کې، او چې کم جج له سړی ورځي هغه ججمنټ هم صحیح ججمنټ کوي، صحیح فیصله کوي. په عدالتونو کې انصاف ملاويږي، که سیول کورټ دی او سیشن کورټ دی او هائی کورټ دی او سپریم کورټ دی. دا څومره چې عدالتونه دي چې په دې کې د معاشرې د افرادو ته او د شهریانو ته انصاف ملاويږي، د قانون بالادستی وي، نو په هغه ځای کې بیا معاشره جوړوي. قانون جوړي. بلفرض د ټریفیک د پاره یو قانون جوړ دی او هغه دا چې په پاکستان کې او په ګس طرف باندې سړی گاډي چلایي، نو خدا قانون ټیک نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو د لار په خې طرف باندې ځئ، من گاډي په کوم طرف باندې ګوزو؟ په ګس طرف باندې. یعنی زمون په وطن کې داسې قانون جوړ دی چې تکله په اسلام باندې عمل کې نو تاسو پرچم ملاويږي. کته وې زرا گاډي په خې طرف باندې بوزما نو تاسو په ټیک ټاک یو لسو 1415 پرچم تاسو ملاويږي، ته په ګس طرف باندې وځي. خو بس قانون جوړ دی نو چې قانون جوړ دی، لہذا کته د قانون پاسداری کوله، اوس قانون غلط جوړ دی. یعنی مونږ وایو شرعي لحاظ باندې دا قانون ټیک نه دی. دغه چې د لارې په خې طرف باندې تل پکار دی، گاډم په خې طرف باندې وځو. په دې کې څه ګرانه ده کبل فرض حکومت پاکستان دا قانون سازي وکړي چې د لارې په خې طرف باندې وځو، اکسیډنټ به وشي نه. یعنی اوس ګوره چې زه داسې روان یم د پورې غاړه زوال بابا ته ځم، نو زه به په دې طرف باندې ځم او هغه په دې طرف باندې راځي. نو که اوس قانون سازي وشوله او د اسلام مطابق قانون سازي و چې نه د اسلام مطابق کار کوي، نو آسان کار بشي. د دې طرف په ځای به زه په دې طرف باندې روان شم او دا به د دې ځای په دې باندې په دې طرف روان شي، خبره به ختم شي. خو نه جوړو کنه معاشره. ولی ځکه چې دا نظام په یورپ کې دی، په مغرب کې دی، حالانکه زمونږ په دې گاون کې افغانستان کې په خې طرف باندې گاډي زی، په سعودي عرب کې په خې طرف باندې گاډي زی. ولې زمونږ نه کمزوري دی هغه څه؟ زمونږ نه د هغوی پیسه مضبوطه ده، زمونږ نه رزق ورته الله ورکوي، ښه ژوند وله الله ورکړی دی، بلکې زمونږ خلک زیالته مسافرول او هلته کې مزدوري غریبي کوي، هلته کې پیسه ډېره ده او مال دولت پکې ډېر دی. خو که اوس یو سړی وایي زه دا قانون نه منم، د پاکستان دا قانون نه منم، زه په دې ښې طرف باندې گاډی وځم، نو د بلامبټه پورې مې 15 اکسیډنټې کړي وي، یا به نور وجل یا به ځان بچا باندې وجلی. نو که دا قانون پاسداری کوله، اگر که دا قانون غلط دی نو دا معاشره به جوړي، اکسیډنټ به نه کېږي. به دې کې علی هذا القیاس دا که نور څومره قوانین دی او نادرا ده یا د پاسپورت آفیس دی او په هغې کې تا ته یو نمبر لګېدلی دی چې ته به په دې نمبر باندې راځې او دلته به انټري کې او ستا به پاسپورټ جوړېږي او ستا به په دې ځای کې شناختي کارت جوړېږي. نو که ته خپل قطار ته ولاړ وې دا نظام به ټیک ټاک رواني، نظام به ټیک ټاک رواني. یا ډاکټر لکله ورځې نو ډاکټر د ورځې هغه اویا مریضان ګوري، اویا مریضان چې اویا مریضان ګوري، یا د ساري یا یو ورځ مخکې به تاله نمبر درکړي. نو ته چې خپل نمبر ته کله ولاړې او د دې قانون پاسداري کې هلکه پلانې نمبر والا راشئ، بیا پلانې نمبر والا راشئ، نو دا نظام به ټیک رواني. څوک به په ډاکټر باندې اعتراض نه کوي، څوک به په نادرا باندې اعتراض نه کوي، څوک به په پاسپورټ والا باندې اعتراض نه کوي. او که چېرته داسې وه چې ډاکټر لځې او تا هغه کوم چې اټینډنټ دی او هغه له پیسې ورکولې، نو ستا نمبر به د 50 نه 5 ته راځي، صفر به تې وران کړي. خو که تا پیسې نه ورکولې د 5 ته به صفر وکړي، د 5 نه به دله 50 جوړ کړي. بیا دا قانون اوس نه جوړېږي. داسې کله چې قانون کله نه په معاشره کې، نو هغه معاشره بیا ورانه وي. او په کومه معاشره کې چې د قانون بالادستي وي، په کومه معاشره کې قانوني، دا معاشره به ټیک ټاک روانه وي. او زمونږ معاشره، زمونږ په معاشره کې د قانون بالادستي نشته دی، بلکې دا قانون نافذونکې ادارې چې په روډ باندې کله ځي نو دقه ګاډی به غلط را رواني، او ستا ګاډی به ټیک رواني. او بالفرض که داسې قسمه په قطار کې ودرېدلي، نو غریب سړی په قطار کې ولاړ، زورور سړی چې دی نو هغه به بیا په قطار کې نه ودرېږي. او که قانون نافذېږي نو قانون به بیا په غریب باندې نافذېږي، او په مالدار باندې په زورور باندې به قانون نه نافذېږي. بلکې دا یو تیوري د مستقل نظریه جوړه شوې ده چې قانون د چا دپاره دی؟ کمزورو دپاره قانون دی، د بالادست دپاره، د زورور دپاره قانون نشته. لہذا دا تصور ښه نه دی، دا ټیک نه دی. که څوک وایي چې معاشره په دې باندې جوړېږي چې قانون بالادست دی، نو دا نه کېږي. وجه دا ده چې دا انساني معاشره ده. انسان کې فطري طور باندې الله تعالی فرمایي فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا،
الله په انسان کې د ګناه طاقت مچولې دی او الله په انسان کې د نیکی طاقت مچولې دی چې دواړه طاقتونه پکې دي یو شان دي نو د قانون پاسداري پکې صحیح نشي کېدل. لہذا کم وطنونه موږ وایو چې امریکا د امریکا کې قانون دی، برطانیه د په برطانیه کې قانون دی، د قانون مطابق خلک ژوند تیرې نه خې معاشري دي نه جنا خدا غزینه موږ ته یو تصویر خود لګيږي بلکې د ریپورت مطابق د ټول زیات کرایمز او جرایم د امریکا کې او په دغه مهذب دنیا کې ټول زیات داسې زونه کیږي. بلکې ابل ورځ موږ چیرته ناسو په یو ځای کې د امریکای د زمنګ سوکتلې او ناستو هغه ویل چې ټول زیات اغلا په امریکا کېږي. مال دا خو ته آشنا ونه خبره کې موږ ته خلک وي چې امریکای والا قسم صحیح انسانان دي. ها بالکل زمنګ سره یو ملګری دی کالج کې زمنګ سره دی ویل چې هغه ځای کې په امریکا کې ټول زیات اغلا کېږي. څنګه اغلا کېږي؟ غلا داسې کېږي چې زنانه وي الته ګولډ او سونا دانش استعمالولې بل فرض ک زنانه دا او داغي غوګونو توالې دي داغي لاسو ته بنگلې دي او داغي په لاسو باندې ګوتمی دي دا چې کله راوځي دا چې بازار ته راوځي نو پاګه ټیم کې براوځي چې پاګه ټیم کې الکان ملکان نه او چې راځي نو دا بخوادي خو ګوري چې څوک شتو ک نشته دي نو ال براوځي ورنه دا چې کله بازار ته راوځي سودا لراځي دا به دا بنگړي منګړي او دا سونا مونږ دا بلري کی ولی زکه چې دا خلک په زور باندې اخلي نامنګ چې ورته سیولایز د مهذب دنیا وایو نو پک ځای کې د قانون بالادستی نه کیږي دا تصویر چې کمزور خو دی موږ ته یو رو خودلې دی امنګ هر یو سړی په دې ارمان باندې دی چې زب څنګه امریکای ته زما 2 نمبرې مور لګوما 3 نمبرې مور لګوما وزان هغه معاشره تر رسوما او وایو چې د قانون بالادستی په کار د سیب نو کوم ځای کې چې د قانون خلک بالادستی یادای نو په ځای کې په خپل باندې قانون وایلټ کیږي او د قانون مخالفت کیږي. خدای تصور شته منګو ما چې قانون راغی کنه قانون دویم یو تصور دا دی چې نه قانون نه د قانون خپل کردار یقینا شته دی قانون یقینا چې د یو حیثیت دی د یو اهمیت دی وی بنیادی تر باندې معاشره جوړیږي په اخلاقیات باندې دا کوم ایتکس او اخلاقیات چې ورته په دې معاشره جوړیږي او حقیقت دا خبره بالکل ټیک ده چې کله په معاشره باندې دا مهنت وکي دا مهنت په کله وکي چې ته ورته دروغ غلط کار دی او ته دا ماشوم د ابتدا د پرامرۍ نه بلکې دا چې کله دا ماشوم پیدا شو او دا د خبرو اترو جوګه شو د خبرو اترو جوګه دا ته په دې باندې پوهې کې چې دا خدي او دا غلط دي دا خدي او دا بد دي دا حلال دي دا حرام دي دا خبره د ماشوم ته په دې ذهن کې ورواچه د ابتدا نه دا دې ماشوم ته یاد کې دې ماشوم ته یاد کې دې ماشوم ته یاد کې او په قلار باندې په دې ماحول کې دا ماشومان کله غټ شي دا معاشره به بیا ال جوړیږي. لہذا معاشره جوړیږي په اخلاقیات باندې په کومه معاشره کې چې خلکو په قانون نه بلکې په اخلاقیات باندې کار کړی دی هغه معاشره کامیابی معاشري دي. لکه منګه لکه د جاپان خلک مثال وایي کنه جاپان والا قانون باندې کار نه کړي جاپان والا هغه په ایتکس باندې او په اخلاقیات باندې کار کړی دی نه دي مسلمانان په دې خبر ځان پوهه کوي ګوره من کې لګه تنگ نظری دا موږ وایو چې دا هر سبا په اسلام کې هر څه ټیک دی او څه چې بار دي دا غلط دي دا عیسایت دی او که يهودیت دی دا آسماني مذهبونه دا په خپل وخت کې صحیح مذهبونه وکنه یعنی کم اخلاقیات او کم تعلیمات چې په قران کې دا خو په انجیل کې مو دا په تورات کې مو یعنی بنیادی اخلاقیات کم چې د اسمان نه لاندې د زمکه د پاره او د انسانانو د هدایت د پاره دا ټول یو شان دي. لہذا عیسائی ته الله دروغ مو آیا ماته دا ویلي يهودي ته ویلي دي دا خبره ټول یو شان دي. لہذا دا بنو چې بس پاکستان دی یا عربستان دی نو په دې کې بار سټیکی او کله چې انګریزان کوي او یا بل څوک دا به غلطی نه دا اخلاقیات چې څوک هم په دې باندې عمل کوي دا بنیادی اخلاقیات کبه دې يهوديان عمل کوي کبه دې باندې عیسایان عمل کوي کبه دې باندې هندوان عمل کوي کبه دې باندې خود موږ مسلمانان عمل کوو دا معاشره به جوړ وي. نو جاپان والا هغه په اخلاقیات باندې کار کړي یا دغه شان ناروې او دا ملکونه کوم چې دا موږ ورته وایو چې دا خلق دی چې دی په معاشره کې په دې اخلاقیات باندې کار کړی دی نو په اخلاقیات چې کار کړی دا معاشره بیا برابر دی تغلا بیا نه کیږي التبیا تیل میل څوک نه کوي التبیا څوک دا 2 نمبر نه کوي چې راستا نمبر ورسته دی او ته خامخ مخ کې کېږي یا زمان نمبر ورسته دی او زه خامخ مخ کې کېږم. لہذا اخلاقیات بنیادی تور باندې په اخلاقیات باندې کار کول پکار دي اخلاقیات باندې او حقیقت دا دی کنه چې کله سړی په دې ماشومان باندې کار شروع کې دا ځان له مستقل یو باب دی خو موږ له غوسم ډیر زیات راځي ماشومان ته مونږ چیرته سبق ویلې شي
और ज़मान को पख्तूनों नाशना मिजाज दा देगा ना कि जब दूसरे का बच्चा रोता है तो दिल में दर्द होता है, लेकिन जब अपना रोता है तो फिर सर में दर्द होता है। मंगदे सिवाय कि प्रदे बच्चे जाड़ी अरे जी मंगट जुल्म रवान दे गोर गट जाते की वो खपल बच्चे जाड़ी अलग लरी को रख कदा माशूम बसर अल्लाह दड़ को खपल बच्चे हम जान न फ्री द खपल बच्ची मंगा तरबियत न को और ज़मान पर मख के गलत कार कई और मंगो चर खैर दे माशूम दे याद साथ गोरे चिकल दे माशूम त खैर दे उ आयो त माशूम ता तौबा बर्बाद ठीक द मेलमा पर मख के खपल बच्चे मो हा मेलमा ता फ्रूट दे वता खौ दी खुराक दे ورته خو دے دے او په دې دوران کې ماشوم راغی او هغه د ملمه د خوانه چرته فروټ راواغستل یې چرته بل څه غوخه مخ راواغستله او د ملمه په مخ کې ماشوم چته او د دیوال له وهې نو ملمه وجدا وسلې ونه دی دا پاگل دی لازم کوا او چې کله ته پوه شوې چې زما دا ماشوم د ملمه مخ ورانه کوي بیا د سیو ک ځان سره غم پیدا کا د دې ماشوم د تربیت او سوچ وکا په دې باندې هفته دوه ولګوا دا ماشوم د له تربیت ورکانو دا چې غټیږي دا بیا په صحیح معاشره کې بیا غټیږي بار چیزی بیا په دې ځبانه هغه معاشره کامیاب معاشره دي په کوم معاشره کې چې د اخلاقیات درس ده نو قانون دام بالا دس پکار دی خو بنیادی تور باندې په اخلاقیات باندې کار په دې ځبانه زمنګ په قرآن کریم کې مستقل د اخلاقیات او د سماج د جوړولو او د معاشره د جوړولو مستقل صورت نازل شوه دی او دا غن د سورۃ الحجرات کلی آداب دی بګی د ژوند کلی آداب دی بګی د ژوند د ترولو بهترین آداب الله رب العالمین دا چولی دی په سورۃ الحجرات دا لومبه ادب بهترین ادب دی الله تعالی فرمایا یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله مسلمانانو د الله او د الله د رسول مخ کې کېږئ ما د الله او د الله د رسول مخ کې مزي څه مطلب دی ځکه الله د الله نه مراد د الله حکم دی او د رسول نه مراد د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی او د نبی صلی الله علیه وسلم سیرت دی او د رسول الله احادیث دي یعنی کله چې ته پلا ربانی ځان له قانون جوړي یو کار کې دسه وکړي چې د قران او حدیث نه بده کې سوچ وکړه ځکه بده کې وتا ته صحیح راهنمایي ملاويږي بیا یا ایو الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی مسلمانانو اے مسلمانانو د پیغمبر د आवाज د پاسه خپل आवाज مده پاسه کوي د پیغمبر د پاسه خپل आवाज موجوده وي خبر په قلار باندې کوي څومره خپل آداب دي خبر په سړی توپ باندې کوا خبر په قلار باندې کوا چې کشر دې نو مشر دې خبر کې اندار په احترام باندې کوي نن سبا خو مسله دا کشر مشر دوی ته بس باندې پويږي دا په خوانه دور نه دی وسنوي دور دی نو دا او بد قسمتي دا څومره چې دا تعلیم زیاتېږي کنه څومره چې تعلیم زیاتېږي کدا د خزو تعلیم دی او کړه سړو تعلیم دی تعلیم چې څومره زیاتېږي دومره په دې کې جهالت زیاتېږي ورنه کده د موجوده تعلیم او زمنګ د تعلیم کچر ته فائدہ کوله په کار دا چې د معاشره زیات خشوي وي کنه د دې موجوده نظام تعلیم نه کوي سړی دا تم کوي چې دا به منګله انسانان جوړ کیو په دې معاشره کې بس مثبت پیشرفت وکي دا خام خیالي دا غوري ولی ما د مثال وایو چې دا تعلیم زمنګ تربیتی ضرورت نه پوره کوي کدي پوره کوله نو په هر کوڅه کې یو نو دو سکولونه دي خار نه بازار نه په یو کوڅه کې دو درې سکولونه دي دو درې سکولونه او اوس په مدرسې په ډېر زیات دي دو درې مدرسې دي پکې معلومي کېدا چې مونږه مدرسین تیارو مدرسین چې بس درس کوا نو به درس باندې سکے درس کول مقصود نه چې مدرس می جوړ کو پلانې په پلاني مدرسه کې مدرس دی او پلانې په پلاني کالج کې پروفیسور دی یا استاد دی استادی کول کمال نه دی تدریس کول مدرسه چلول مدرس جوړېدل دا کمال نه دی کمال دا دی چې دا کم تعلیم کله تاو کو چې دې پتا باندې اثر وکي اثر ستا رویه بدل کی ستا اخلاق بدل کی ستا کردار بدل کی او داغي په نتیجه کې ستانه د معاشره یو صحیح انسان جوړ شي صحیح انسان دې ته ویل کېږي د تعلیم اثرات نن د تعلیم اثرات نشته سکولونه زیاتېږي کالجونه زیاتېږي یونیورسيټي زیاتېږي مدارس زیاتېږي او داغه ریزلټس ته نو هغه زما واست مخه ته چې ریزلټ بالکل صفر دی الله تعالی فرمایي چې ایو الذین آمنوا اجتنبوا کثیر من الظن اے مسلمانانو بچا بدګماني مکوئ دا بل ادب دی لا یتبعضکم بعضا مسلمانان یو که بل کس غیبت مکوئ الله تعالی فرمایي لا تنابزوا بالالقاب یو بل ته غلط نوم وایي تاسو الله رب العالمین سے فرمایي لا تجسسوا دیو بل په عیبونو پسې ملګي چې خلکو عیبونو را کولاو کوي
یعنی سورۃ الحجرات الله رب العالمین د دې لپاره لګلې ده چې په دې کې بهترین آداب دي د ژوند تیرولو آداب. لہذا په دې باندې کار په کار د خپل معاشره د دې د اخلاقیات او غم په کار دی، ورنه زمونږ معاشره ډېر لري هدف پورې ورسېدله. او په دې کې زه به دریم نمبر خبره دا وکړم، هغه دریم نمبر خبره دا ده چې بنیادي طور باندې ضرورت دی د اسلامي او د شرعي تعلیماتو ضرورت دی. ګورئ شرعي تعلیمات موږ خو ځان خپل تعلیمات جوړ کړي دي که نه، خپل تعلیمات موږ جوړ کړي دي. نن سبا په دې سوشل میډیا باندې ټول غټ بحث دا روان دی چې پاکستان ته ذاکر نایک صاحب روان دی. نو خبره دا راغی عالم دی او را بشي او خبرې به وکړي، الله یې خیر خور کړي چې خیر پکې وي. خو زمونږ په دې معاشره کې خدا پیر قواریت دومره په عروج باندې دی، دومره په عروج چې هر سړی وایي چې بالبرس که دا عالم راغی نو د مسلک خو جدا دی او دا خو د خلکو خوښ هم دی، نو خلک به ټول به ده پسې روان شي او زما فرقه به کمزوري شي. نو بله ورځ یو عالم بیان لګولی چې ذاکر نایک صاحب راځي ناول دی زما سره مناظره وکړي. د هغې نه پس دی بیا د پاکستان عوامو ته تقاریر کوي د ما سره مناظره وکړي. هداسې وزګار دی یا مناظرې کوي، مناظره والا وزګاري. هغه وایي زه مخکې په 1991 کې پاکستان ته راغلی یم او دا د اوس راځم 33 کاله پس پاکستان ته راځم او صرف 3 ورځې پاکستان کې وایي، کراچۍ کې به خبرې کوي، لاهور کې به کوي، اسلام آباد. هداسې وزګار نه دی، خپل ټیمونه ورکړي دي. وایي دا بول زما سره مناظره وکړي، او چې مناظره کله وکړله نو د هغې نه وروسته بیا ما ته خپل عقیده ښکاره کړي چې عقیده ټیک ده او که نه ده. نو عقیده برابر نه ده چې عقیده به څه شي، دا خلک به عقیده څه ته وایي. د ذاکر نایک صاحب سره په فقهي مسلو کې اختلاف کېدی شي. دا فقهي مسلکونه زموږ په دې معاشره کې ډېر زیات دي که نه، دا شافعي دی او دا حنبلي دی او دا مالکي دی او دا اهل حدیث دی او دا حنفي دی. نشته په دې معاشره کې خلک دي اوسېږي په خپله خپله فقه عمل کوي. یعنی د فقه په مسلو کې څوک په چا باندې زور نشي کولی. نبی علیه الصلاۃ والسلام دا ټولې طریقې نقل دي. سړی لاس اوچتی په مانځه کې او نه اوچتی، لاس برک دی او لاندې دی، امین تیز وایي که په غلاره باندې وایي، کلا ودرېږي او تنګ ودرېږي. دا داسې خبرې دي چې په دې کې گنجایش دی چې هر یو مسلمان په کومه باندې عمل کې کولی شي. دې د عقیدې سره تعلق نشته، د دې عقیدې سره تعلق نشته. ورنه د امام مالک رحمه الله چې کوم د مذهب کوم خلک دي هغه چې مانځه کې ودرېږي نو لاسونه یې داسې ښکته نیولي، نه دل تک دی او نه دل تک دی او نه دل تک دی، لاسونه ښکته نیولي، داسې ښکته ځوړن کړي او هغه هم صحیح مونځ کوي. د رب الدین او د امین بالجهر او د امین بالسر او د فاتحه وغیره د دې د عقیدې سره هیڅ تعلق نشته دی. او ذاکر نایک صاحب چې کوم کار کوي نو کار ډېر مزیدار دی، ډېر خلک مسلمانان کړل، 10 لاک نه زیات خلک دغه په دعوت باندې مسلمانان شوي دي. بل ورځ یو پروګرام یې ما اورېدلی و د فیسبوک باندې نن سبا ډېر زیات وایرل دی. یو وخت یو عیسایي و ډاکټر کیمبل په نوم باندې هغه قرآن کریم باندې 100 اعتراضات کړي دي، غالبا چې 21 دي او که 32 داسې 100 اعتراضات دي په قرآن باندې کړي دي. د ګرامر سودي 22 اعتراضونه او هغه داسې ګرامیټیکلي غلطیانې نوٹ کړي دي چې قرآن کې دا غلطي ده، ان هذان لساحران، د هازان په ځای هازین پکارو. یا بل ځای مفتی طارق مسعود صاحب هم سره سي ګړې وړې سویلې وي او دا ټوله میډیا یې داسې ګرمه کړله، هم د جهالت خبره کړې وه، هم ټیک نه وه. د هغه بیا معافي مې غوښتله چې دا کار مې غلط کړی و، خود یې غلط کړی و. نو هغه اعتراضونه بیا ذاکر نایک صاحب چېرته یو ځای ته راغلی دی، نو په هغه مجلس کې یو کس پاسېدلی دی، وایي زه یو اعتراض کوم او د دې جواب راله راکړه. نو هغه چې کله لومبی اعتراض وکړي چې لومبی اعتراض وکړي نو دویم سوال کوي. نو کوم کس چې پروګرام چلی وي نه یو سوال اجازه ته دوه به نه کوئ. نو کله چې ډاکټر صاحب راشي وایي دوه نه، وایي دا دوه یې اعتراض زه غونډه جواب وایي کوم، وایي غونډه جواب له ورکوم، وایي دا خو دوه دی او زه د دوه سوالات جوابات ورکوم، دا اعتراضات پخواني دی. وایي یعنې دومره لوی کار کې دومره خدمت کوي. بدقسمتي نه زموږ معاشره کې دا پر قوارې دومره په عروج باندې دی، څوک د چا علمي خدمت اړو مني نه. او عام طور باندې کوم چې زمونږ د دنیا تعلیمي ادارې دي هغه دغه ضرورتونه نه پوره کوي، مسایل جوړ شوي دي. لہذا د بنیادي اسلامي شرعي تعلیماتو ضرورت دی. ټایم هم ختم دی، خو دا یو څو ورځې زمانه چې څوک کله تپوس کوي که نه واټس اپ باندې میسج وکړي یا ټلیفون وکړي یو مسلې تپوس کومه، تاسو یقین وکړئ تپوس به رسه کوي، تپوس به دا کوي یاره چې غوسه کې راغلی وم او ښځلې مې طلاق ورکړی دی او زه په ځان نه وم پوهه شوی. وروستو راته ښځې داسې ویل څنګه په ځان نه پوهېدې، ډوډۍ خو دې د خولې په ځای پوزله چېرته وې نه وړله، څنګه غوسې
خپل او پردې پیژنې او ته زه په غوسه کې راغلی وم دا بنیادي تور باندې موږ ته دا دین ګپ ښکاره کېږي ګپ او ځان نه خبرو 3 طلاق مې ورکړل او دا یو دی او که دا 3 دي دا بحث شروع دی او په غوسه کې راغلی وم ولې په غوسه کې راغلی دا په غوسه کې راغلی ما د خپلې ښځې ته ویل ګوره ته ماما کره لاړلې ګوره ما باندې به طلاق یې ولې ماما که به نه ځي څه ولې ته انسان یې دا انسان نه دی ستا ضرورتونه راځي او د ښځې ضرورتونه نه راځي که د دې خورۍ سره ګوره چېرته سلام کلام وکړو ما باندې به طلاق یې که د دې وراره سره ګوره سلام وکړو ما باندې به ته طلاق یې او که د دې ګاونډیانو سره د خبرې وکړې ته په ما باندې طلاق یې دا مسلې ګوره نن سبا ډېرې زیاتې دي حقیقت درته وایم هر دویم دریم سوال چې کله ماله راځي دا طلاق سره متعلق او ډېر کله ته داسې سوالات راشي چې هغه باندې ټیک ټاک ښځه مغلظه شوي مکمل طور باندې هغه طلاق شوي او دا به ګرځي په یو عالم پسې په بل عالم پسې یو بوی طلاق ده بل بوی طلاق ده نو په آخر کې غلط بیاني وکړي او عالم نه فتوا والي وي دا خو ټیک د تا راته ګوره ویل چې نه کېږي پلاني علم راته ویل چې دا کېږي داسې یو کیس کې ما له څوک راغلي وو ما ورته ویل چې ګوره دې مسله کې اختلاف شته د اهل حدیث او دارنګې د جمهور فقهاو منځ کې اختلاف دی خو دا ته چې کوم صورت وي دا د ټولو په نسبت باندې اتفاقي دی چې تا دا 3 طلاق متعدد بار ورکړي دي په یو مجلس کې نه دا دی پروس کالم ورکړی دی یا بل کالم دی ورکړی دی دا د ټولو خلکو په نسبت باندې دا ښځه به دا طلاق ده بل ځبانې چا له پته ورکړی ما ته چې ګوره دا خو تا ماته وایي چې طلاق خو نه د طلاق شوي ما ورته ستا په شان خلکو دپاره نه طلاقېږي که نه هغه عالم به راته ویلي چې بس تاسې هم نه قلارېږي دا بنیادي تر باندې زمونږ د معاشرې ناسور دی چې موږ د اسلامي تعلیماتو نه د شرعي تعلیماتو نه یو خبر چې نه یو خبر دا معاشرې به ورانېږي او ظاهره خبره ده چې په یو کور کې یو طلاق شوي ښځې سړی د ځان سره ساتي نو څنګه به ژوند تېروي د دغو په ذهن کې دا پرته ده که نه چې دا به زما یي که نه به دا طلاق به شوي که نه به شوي دا د شک ژوند دی بیا ټول لہذا په دې معاشره کې د اسلامي قرآني تعلیماتو ډېر زیات کمی دی عدم برداشت دی په معمولي خبرو باندې خلک جګړې یو بل سره کوي ډزې په یو بل باندې کوي یو بل قتلوي زمونږ د 2-3 ورځې وړاندې زمونږ د جندول کې یو ملګری مولانا و بېګا یې موږ تلي دواله پېښور کې ټلیفون راغی چې دا پلانی دی او ستاسو ورور دی راشئ تاڼه کې پروت دی لاش یې دروړئ چې لاړل تاڼې ته چې دا په دې پلاني پټي کې پروت و موږ تاڼې ته راولې دی وایي صحیح چا وژلی دی هېڅ پته نه لګي چا وژلی دی هېڅ قاتل نه دی معلوم ولې وژلی دی دا پته هم نه لګي دا هغه وجه ده چې موږ ته دا ډو ګناه نه ښکاره کېږي حالانکې د مسلمان قتل دا څومره لویه ګناه ده مسلمان وجل دا ډېره لویه ګناه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قتل خو ډېره غټه ګناه ده من قال شطر کلمة چې کله یو سړی څوک وژني او ته له مشوره ورکوې او ته ورته چې مړی که خو چې دا مړ ووایست غلی شي چې لکه دا خبره نه ده کول پکار تا د دې اقتل په ځای باندې اق ووایو دا تل دی ونه وایو پرېږدې ښودو نیمه خبره دې وکړله نبي علیه السلام فرمایي الله د نه دومره خفه شو چې مکتوب بین عینیه یوم القیامة آیس من رحمت الله د قیامت پر ورځ باندې بعد د دې دواړو سترګو په دې میز کې ولا الله لیکلي چې دا سړی د الله د رحمت نه ناامیده دی ځکه چې د مسلمان په قتل کې نیمه مشوره ورکړې وه ټول هم نه نیمه مشورې ورکړې وه سم خیال دی چې کله کامل مشورې موږ ورکوو یو بل او دا قتل و قتال دی ورځ په ورځ باندې چې ګورې پرون تاسو قتل ثوابوي کې چېرته پولیس سټیشن کې هم دماکه شوې ده دا داسې د مسلمان دا قتل دا ډو موږ ته ګناه نه ښکاره کېږي څنګه چې سړی په چړکۍ باندې چرګوړی لالی دقسې دا انسانان قتلیږي یو طرف ته خو هلته کې یهودیان راغلي دي او په غزه کې فلسطین کې مسلمانانو قتل عام وکړو بل طرف ته د هغې نه موږ هم کم نه یو موږ لګیا یو مسلمانان وژنو قتل او غلطګري ډېره زیاته ده قتل او قتال ډېر زیات دی عدم برداشت دی معمولي خبرو باندې بس تمانچه راوباسه او په سړی باندې ډز کوه او بیا د هغې نه پس په جیل کې پروت دی دغه مسایل چې زموږ معاشرې ورانه کړې ده په قانون باندې او دارنګې د هغې سره سره په اخلاقیاتو باندې به دا معاشره جوړېږي خو چې زیات توجه موږ اخلاقیاتو ته ورکړو د هغې دپاره ضرورت دی د سورة الحجرات د مطالعې د سورة الحجرات درسونه موږ عام کړو سورة حجرات باندې ځان پوه کړو علماو ته چې موږ ته ووایې عام څومره مسلمانان چې موږ یو چې موږ د سورة الحجرات د دې صحیح مطالعه وکړو تفاسیرو کې د دې بحث شوی دی علماء کرامو بیانات په دې باندې کړي دي دور تفاسیر دي او ګورئ ځان له واورئ چې الله موږ د بدی صورتونو کې سوي الله رب العالمین موږ تاسو د عمل توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین